अलम नशरह लक सदरक व वदअना अन्क विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरि युस्रन इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिक फ़रग़ब। सूरत इंशिराह मक्की सूरत तरतीब दे सूरतों के 94 नंबर दे और नुज़ूल के 12 नंबर दे फज़ दे सूरत ज़ुहाना नाजिल शवे दे। मक्की सूरत सर अरब दा मक्की सूरत के तसल्ली व नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता नज़ल तहम तसल्ली नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता ख्वाल ता ज़िक्र द नेमतुनो क़ब्ल नबूवत और दिल ता ज़िक्र द नेमतुनो बाद नबूवत ते अल ता क़ब्ल नबूवत और दिल ता बाद नबूवत। दुएम रबदा मक्की सूरत के कुरान आगा बयानवा उस दी सूरत की कैफियत ज़िक्र कई जो कुरान बयाने न कुरान बसंग गवाए अल तेवे कुरान बयान का दिल तवई व इला रब्बिक फ़रग़ब फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब जान कड़वा बदरा बद्दा मख की सूरत के यह सवाल और ब्या दागी जवाब मुशरिकीन व सहाबे किराम तबवी चारा कस्ता सुदा दिन सही वे और दुरुस्त वे नुतासुब गरीबाना नवे कस्ता सुदीन सही वे नुतासुब गरीबाना नवे बल्कि मालदार बवे और कामयाब बवे। नो अल्लाह उस दी सूरत के ज़िक्र कई चगोरा अल्लाह तासु महरूम अकड़ी है और सच दिन अल्लाह अक़बल हबीब और सहाबा लवर कड़ी दी व रफ़अना लक ज़िक्रक। दावत सूरत तसल्ली उम्मत ता प खिताब द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा तसल्ली दा नबी अलैहिस्सलाम ता और अल्लाह दा तसल्ली पे जवाब द मुशरिकीन सरा या तस्कीर द आगा नेमतुनो चा नेमतुना क़ब्ल नबूवत आगा मख की सूरत की अदल ता आगा नेमतुना चा बाद नबूवत। सूरत के यौदरे इनामात दागे तस्करा कई अवल हबीबा मास्तासिना उलूम द कुरान दफार अपरानिस्तेवा दावल नेमत दागे तस्करा कई हबीबा अस्तासिना आम कुरान द उलूम दफार कुलाव कड़ेवा और द्वेम इनाम ववदअना अन्क विज़रक हबीबा मंगस्ता
د شان هغه بوجونه اوچت کړیو هغه څخه بوجونه هغه اوچت کړ څنګه بوجونه او الذي انقض ظهرك چاغه استعمال درنه کړیو او بیا بل انعام ورفعنا لك ذکرک حبیبا مونږ ستا مقام او ستا مرتبه او اوچت کړی دا ستا مقام او ستا مرتبه هغه الله اوچت کړی دا اول انعام الم نشرح لك صدرك حبیبا آیا ند پرانست مونږه سینا ستا سینا مو حبیبا پرانست ندا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سینا الله کولاو کړي وکنا علوم و نبوت دفارا الله حبیب تو حبیبا ماستا سینا علوم و نبوت دفارا کولاو کړي وا علوم قرآنی علوم دینی هغه دفارا ماستا سینا هغه کولاو کړي وا او داسې مې کولاو کړي وا موسی علیہ السلام دعا وخت وا رب اشرح لی صدری الله زما دا سینہ کولاو کې نو نبی علیہ السلام تعالی وی موسی علیہ السلام کو سوال کړو سوال نه بعد علماء بیا سینہ کولاو کړه حبیب تعالی میں بغیر د سوال نه بغیر د غوښتو نه ما ستا سینہ علوم و نبوت د پاره کولاو کړی دا الم نشرح لك صدرك حبیبا آیا ند پرانست ما سینستا علوم و نبوت د پارا علوم د قرآن د پارا علوم د دین د پارا ما ستا سینا هغه کولاو کړی دا ما ستا سینا پرانست دا او دویم انعام وودوانا غنک وزرک حبیبا ماس پکا کړي وا پتا باندې بوج د نبوت ستا بوج د نبوت هغه په پتا باندې سپک کړو یا وزر نه مراد بوجونه د نبوت بوجونه د دعوت بوجونه د وحی دا د الله سپکړل معنا آسان کړل وتا ځکه اول کې سکل او بوج هغه انتهایی زیات ہو دوای سورۃ مزمل آیات نمبر 5 کے انا سنلقی علیکا قولا ثقیلا حبیبا منگتا تدرکو اے نادرنا انا سنلقی علیکا قولا ثقیلا حبیبا منگا تعالی درکڑی دسو اے وے نادرنا او دمرا بوج او دمرا سخت بوا چنیز دیوا چې نبی علیہ السلام فرمایي چې زه د یو اوچت ځای نه غرزول کېده داسې وو او دارنګ وایي بچراتلا حدیث کې راځي سخت جمع کې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې خلی وی او خلی هغه ته ندا سے روان وی هغه ته نبیدی سخت جمع کې نبی علیہ السلام بدن مبارک هغه خلا خلاو او دا دوه بوجو وودوانا غنک وزرک ابلاغ تبلیغ داغه بوج مصائب و مصیبتونو مخالفت د قوم دا ټول الله خپل محبوب ته آسان کړل کنا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا الله غلر کړل یا ووضعنا عنك وزرك وذا وضع مراد سو محفوظ ساتل وزر نہ مراد بوجھ د گناہ مراد او وضع نہ مراد محفوظ نو وضعنا عنك وزرك گورا اللہ حبیبا ستا حفاظت کړو دسنا دماسینا تو اللہ محفوظ ساتلوی دو کفر او د شرک نه الله محفوظ ساتلوی حفاظت اللہ ستا کړو قبل النبوت و بعدها بعد النبوت اللہ محفوظ ساتلوی قبل النبوت او بعد النبوت الذي انقض ظهرك بعضی په معنا د مضارع سره دا
کویزر نا بوج د گناشی یعنی آغا وزر د معاصی کتان یو هم صادر شوه وی نستام لا باغی ما تا کڑے وی یا درنوال مراد دے الذی انقذ ظهرک یعنی آغا چدرا نہ کڑے وا دستام لا خا دا حلق د وزر نبوج د نبوت مراد شي او دوای مراد شي اغا ورفعنا لك ذکرک حبیبا ما ستا مقام او ستا مرتبہ اغا اوچت کڑی دا ستا مقام میں حبیب اوچت کڑی دے ستا مرتبہ میں اغا میں اوچت کڑی دا ورفعنا لك ذکرک حبیبا ستا مقام او ستا مرتبہ اغا میں اوچت کڑی دا ورفعنا لك ذکرک دا دریم انعام دے درب دے طرفنا ورفعنا لك ذکرک حبیبا ماستا سینا ورفعنا لك ذکرک حبیبا ماستا مقام او ستا مرتبہ اوچت کړی دا رفع د ذکر هغه مختلفو طریقو سره دا ها مختلفو طریقو سره دا ورفعنا لك ذکرک مانا څنګه حبیبا ماستا مقام اوچت کړی دے چرته چې زما تذکرای التبستا تذکرای آذان کے زما تذکرہ ورسر استا تذکرہ اقامت کے زما تذکرہ ورسر استا تذکرہ تشہد کے زما تذکرہ ورسر استا تذکرہ جمعے پرس پا منبر باندے خطیب چه خطبہ وی حبیبا زما تذکرہ نورسر استا تذکرہ پرس داختر باندے چه خطبہ خطیب وی زما تذکرہ ورسر استا تذکرہ او بیا اے یوم العرفہ حبیبہ زما تذکرہ نور سر استا تذکرہ صفا مروہ چی زما تذکرہ نو حبیبہ ورسر استا تذکرہ خطبہ د نکاح چی خطیب وی نو پکے استا تذکرہ ورسر زما تذکرہ نو استا تذکرہ مشرق او مغرب کے حبیبہ چرت چی زما تذکرہ التبا استا تذکرہ را سرئی ورفعنا لک ذکرک زکا ماستا مقام استا مرتبہ اوچت کړی دا زکا ماستا مرتبہ استا مقام اوچت کړی دی ما ګورا کله چې مؤذن اذان کوي نو سوي اشهد الله اله الا الله نو بیا سوي واشهد ان محمد رسول الله دا وخامخوي چرته دا الله تذکرہ نو الله د جناب رسول الله تذکرہ ها دیو جن جمهور قول دا دے جمهور هغه سوي اخذ د میثاق سرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لپاره انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نا وغیرہ وغیرہ په مختلف طریقوں سره ده کنا نبوت سرا او ذکر غند الملائکه سرا او په اخذ المیثاق سرا نبی علیہ السلام د پارا انبیاء علیہ السلام ناغه په مختلف طریقوں سره او دیو جن حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ دا بہترین شاعر د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام ہوتا میں منبر سم کو او بیا ہوتا وی آسانا اوگه یدی منبر دا او دا کافر و دا ظلونا پخپل و اشعار و باندے زخمی کا نو حضرت آسان سے باوخد او بیا بے اشعار شروع کرل دا آغا بہترین شاعر و حضرت حسان حضرت حسان سے سوئی آوئی زم الالہ اسم النبی مغا اسمی زم الالہ اسم النبی مغا اسمی اسکال بالخمس المؤذن اشہدو اب یاوئی وشک لہو من اسمہ لیجلہو فضل عرش محمود وحاذا محمد زم الالہ یو ذائقڑ دے اللہ اسم النبی مغا اسمی نم د نبی علیہ السلام پل نم سرا کم وقت کی اس کالا فی الخمس المؤذن اشہدو کلچ مؤذن وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ خام خبر سر وی اشہدو انہ
محمد رسول الله ها او ګرا وشک له من اسمه ليجله را یستل دی الله نوم د نبی علیہ السلام د خپل نومنا صد پارا ليجله ت پارا د دی چې وی زلی ها زلی پړکای فضل عرش محمود خاوند عرش اغا محمود دے وحازا محمد او دا بزمک دا سوک دے دا محمد علیہ السلام دے نور فانا لکا ذکرک حبیبا ماستا مقام او ستا مرتبہ اغا اچت کری دی کنا او اغا اچت ایدل آپ مختلف طریقوں سر دی مختلف طریقوں سرا نبی علیہ السلام لاللہ چې څو هم ورکړیو دا ټول قران وګوره نو هغه الله خپل محبوب له ورکړیو اعلی اقوا اعظم او اشرف الله خپل حبیب له ورکړیو او هر چیز چې الله ورکړي د خپل حبیب لا نو هغه بالکل بے مثال ها د کمال لډک الله خپل حبیب له ورکړیو ورفعنا لک ذکرک حبیبا ما ستا مقام ستا مرتبه اوچت کړی دا ستا شریعت هغه بے مثال ستا وصیت هغه بے مثال ستا نصیحت هغه بے مثال ستا معراج بے مثال ستا مزاج بے مثال او ستا لطافت بے مثال او ستا دیانت بے مثال ستا امانت بے مثال او ستا امامت بے مثال ستا اقامت بے مثال ستا جسامت بے مثال ستا قراءت بے مثال نستا تلاوت بے مثال ستا لیاقت بے مثال ستا بلاغت بے مثال ستا نبوت بے مثال ستا فصاحت بے مثال او ستا وجاہت بے مثال او ستا امانت بے مثال او ستا دیانت بے مثال ستا حسن بے مثال ستا جسم بے مثال ستا کمال بے مثال ستا جمال بے مثال ستا حسن بے مثال او ستا سینہ بے مثال ستا پسینہ غخول بے مثال ستا نماز بے مثال ستا اکرام بے مثال ستا انعام بے مثال ستا احاب بے مثال ستا خطاب بے مثال او ستا نصاب بے مثال او ستا احاب بے مثال حبیبہ ستا تحریر بے مثال حبیبہ ستا تقریر بے مثال او حبیبہ ستا تصویر بے مثال او حبیبہ تعالی چې ما صدر کړی دي ستا وفاهم بے مثال انو حبیبہ ستا لقاهم بے مثال او ستا اخلاقهم بے مثال انکا انت الاعلی حبیبہ تعالی چې ما صدر کړی دي کنا نو تا ما د اخلاقو په یو اوچت ډیرای باندې کېنولې حبیب آقا حبیبہ تعالی چې ما صدر کړی دي هغه بالکل د نور نه اعلی دي ورفعنا لک ذکرک حبیبہ ما تعالی اے ستا مقام او ستا مرتبہ هغه ما اوچت کړی دا نو په انما العسر یسرا حبیبہ سرد سختینا اسانتیا وای و انما العسر یسرا اے سرد عسر اخروینا اسانتیا سمانا دا اے با انما العسر یسرا حبیبہ فانما العسر یسرا عسر نہ مراد دنیاوی چا پکر دے او غربت دے مصائب دے مشرکین دے طرفنا الزامون دے اعتراضون دے او یسر نہ مراد سدی پراخی دا مالداری دا غنیمتون دے فتوحات دی دا ټول تے نہ مراد دی او دویم آیات کے بیا دا غسر نہ مراد دے آسا غسر نہ مراد تقالیب مصائب چکم پا دین کے بتا رازی او یسر نہ مراد غلبت اسلام مومنان و فتوحات ہاں اغا حاصل دل او پا آخرت کے خبیا جنت تے آخرت کے بیا دیدار الہی دے ہاں نبا انما العسر یسرا حبیبہ سرد سختینا سدی اے سرد سختینا یسرا اسانتیا اغا سختای بدر باندې آسانو ما الله وت آسان کړي کنه خلق په ګټو باندې وشته او په کانو باندې وشته طائف تتلو د طائف مشران ورپسې نوجوانان کول نو په کانو باندې ویش او بیا وینه د بدن روانه شو او وینه پړو تر رسیدلې وا
ها الله جبريل عليه السلام راولېګو وی حبیب کتوای نو د دوه ورونو په میانس کې دله دا ټول را بندوم چټنیکو مې دلا نبی عليه السلام وینا دا نه پويږي نو ځکه ما سره دا کار کوي الله دې خلق ته هدایت نصیب کړي ها الله دې خلق ته هدایت نصیب کړي نو ویني ته بایدی او بیا مغی د پاره د هدایت دغواګانې وو دغه ته شاعر ویلی دي جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے جو دشمن سے بھی زخم کا کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے خلق پکانو اشتا آغا تا دواگانے کولے آئی دا پارے دے ہدایت سوال کو وی اللہ دے نپوئی کی خیر دے ہدایت و تنسیب فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب حبیبا کله چې ته فارغ شي پنسب نه ځان کړوا الکه د سن فارغ شي فاذا فرغت ترغیب د ادا او شکر تا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی فاذا فرغت من الفرائض کله چې ته د فرض مزن فارغ شي نو بیا پنسب فی قیام الليل ځان کړوا د شپې په عبادت کې د شپې عبادت کوا او ځان کړوا او پکاروم دي چې څوک دعوت چلای او خلق ته دا الله دین او توحید بیانای د شپې دی الله ته ودری کنه ښا د شپې وای الله ته ودریګا بلا فایذا فرغت فانصب والى ربک فرغب فایذا فرغت من التشهد نفات لدنیا کا و آخرت کا اے کله چې واز او نصیحت نه فارغ شي فایذا فرغت کله چې د واز او نصیحت نه فارغ شي نو بیا څه کوا فانصب بیا څه کوا الله نه خپل اجتونه غواړه دا الله نه سوال کوا دا الله نه د دنیا تیم کوا او د آخرت تیم کوا الله نه دنیا مواړه او آخرت تیم مواړه او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے انی اقرأ وایز غره دا ډیر بد غنوا څه خبره ان اور احدکم دا چوینم یو استاسنا فارغن چاغه بالکل فارغ ده لا فی عمل الدنیا نہ خود دنیا سکار کئی ولا فی عمل الاخرہ او نہ د آخرت سکار کئی وای چې دا سه سړی وینم نه دا مې ډیر بد شي ها دا ډیر بد غنم الک نه دنیا لسکه او نه آخرت لسکه فایذا فراتا نو کله چې ته فارغ شې د دعوت نه خلق له دعوت چلے گا نو بیا عبادت درب کے ذات اکڑوا بلا مانا فیضا فراتا من تبلیغ الرسالہ کلا چتا فارغ شید سنا تبلیغنا خلق تا دعوت تیو چلو نو فن سب للاستغفار بیا دا اللہ نا استغفار کوا اللہ توائے اللہ نے سوال کو استغفار کوا حاصل سشا اے کلا چھ او کار د دین نہ فارغ شے نو په بل باندې ځان ستړی کا یو کار د دین دیو کا نو بل شروع کا یو دیو کا نو بل شروع کا فیضا فراتا فانصب وإلی ربک فرغب وإلی ربک اخپل ربتا فرغب اے خپل ربتا رغبت کوا مانا اللہ نا جتنا واڑا اللہ نا سوال کوا دا اللہ نا مددنا واڑا وإلی ربک فرغب سمانا دا الگا دنیا کے سٹارڈ چٹی نشتا سٹارڈ چٹی نشتا چیو کار دا پارخ شے نو بل بکے او چې د بل کار نه فارغ شي نو بل بکې او دا ګور اکثر مفسرین وای دعا بعد الفرائض اغیدی ځای ثابت کړي دا فاذا فرغت فانصب والى ربک فرغب والى ربک فرغب ها بیا هيئت اجتماعي جوړول التزام کول هغه صحیح نه دي نفس دعا چې سړی دعا کوي بعد الفرائض اگر بالکل ثابت ادا فرض مذنبات مسنون تسبیحات اگر لزل اگر خو بالکل سبحان اللہ الحمدللہ 33 مرتبہ او بیا 34 مرتبہ
خو بالکل مسنون دی. فرض و نفس دوا بالکل ثابت ده، تقریبا 90 روایات تی په دی باندې. او دی وجنا عبدالقادر جیلانی رحمه الله الغنیا دویم جل کې وای د فرض موز نفس چې دوا اونغواړي د عبادت ولا پرشتي د مخ لر اخلاصي. فرض موز اوس کوم سره ټیم نشتا، دوا څوک کوي بس منډه ده. ها باقی امام سره لاس اوچتول یا امام سره لاس پر خودل دغه التزام دا نشته، دا باندې کې امام دوا غواړي داغه به ضرورت ډیری استا به ضرورت ني راغه ته بناس نه بس ته نزاغه دی غواړي د امام ضرورت نشته هغه نه غواړي ستا ضرورت ته نو ته غواړه کنه دانه چې تبا امام تناس ته وګوره بورېګه چې د بلاس اوچتای نو زب بلاس اوچتو بیا بده لاس داسې کوي نو زب بلا دغه التزام نشتا. ها دغه التزام دا صحیح دی. امام بډیر وغواړي تبا لګ وغواړي تبا ډیر غواړي امام بلګ غواړي. امام نا مخ کې لاس اوچت کا هغه ته ګورما امام نا رست لاس اوچت کا دا خبرې دی پکې. ها باقی نفس دوا او فرض مون بالکل ثابت ده. فاذا فرغت فانصب والى ربك فرغب واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا تو دی کی راضی کنا.